Bismillahirrahmanirrahim. همونږ نن د CSS یو څو افیکټس دي مونږ هغه وایو صحیح ده مونږ پاتې دي ویډیو همونږ به یو ډیو واخلو دی کې صحیح شو او دلته به مونږ هیډ کې د سټایل ورکو صحیح شو ډیو ته مونږ یو کلاس ورکو کلاس چې تاسو خوښوئ تاسو ورته هغه ورکوئ ما ورته مین ورکو صحیح ده ضرور نه چې تاسو به مین کلاس ورکوئ دا تاسو ما ویل تاسو یوزر ډیفاین چې تاسو خوښوئ تاسو ورته هغه نیم ورکولی شئ مین کلاس ما سره دلته سټارټ شو زه به اوس مین کلاس کې څه شی وکړم پهله چې کله زه مین کلاس ته راشم لکه فار ایگزامپل زه به دې کې یو H3 اخلم صحیح شو H3 مو کې ما واغستو H3 به زه کلوز کړم او دلته به زه د برینز یونیورسټي څه مسله خو نشته که نه به دې کې دې ډیف ته زه ویډ او هایټ ورکوم نو ویډ او هایټ خو تاسو ورکولی شئ که نه ویډ ورته زه فار ایگزامپل ورکوم 250 پکسل او هایټ ورته زه ورکوم سوري او هایټ ورته زه ورکوم 300 پکسلز صحیح شو بیا زه دې ته یو بیکګراوند ورکوم تاسو دې ته بیکګراوند تاسو ما ویلو چې تاسو یو پکې سلیکټ کولی شئ هغه بیکګراوند تاسو دې ته ورکولی شئ خصیمي کولن ضروري دی نه پس دا تاسو څه ګورئ تاسو ته بس صحیح شو نو دا ډیو ما سره جوړ شوی دی خو د دې دا ویډ لږ زیات دی دا ویډ ورته لږ شان کم کم دا ورته 200 کم او دا هایټ ورته 350 پکسلز کم صحیح ده کنټرول اس سره به سیف کم دلته راشي تاسو ریفریش کړئ څه مسله خو نشته کنه تاسو ته به دا برینز یونیورسټي ښکاري ښه داسې کار وکړو چې د برینز یونیورسټي ته به کلر چینج کړو نو ګوره دا وختي ما ته سټوډنټس دا مسله روړې وه هغوی به څنګه چل کولو چې هغوی به د هیډینګ اټریبیوټس به هم دلته مین کې ورکول نو که تاسو چېرته دلته کې ټیکسټ لاین او انډرلاین او ټیکسټ ډیکوریشن نن هر څه وکړي که نه ټیکسټ له کلر ورکوي نو بیا به څنګه چل کېږي په دې ډیف کې چې څومره مطلب ایلیمنټس دي که هغه هیډینګس دي که هغه ما سره پیراګرافس دي که هغه ما سره هر یو شی دی هغه به هم دا کلر اخلي تاسو به دې نه دا بچ کوئ دا هیډینګس نه به دا بچ کوئ بلکې تاسو به څه چل کوئ تاسو به دلته بهر روزئ دی نه ډاټ مین صحیح شو او په دې کې به ورته تاسو ووایئ چې ما سره H3 دی پوه نه شوئ زما په خبره باندې ما سره په مین کې ډاټ مین کې H3 دی که نه تاسو دلته دې لږ څه کلر ورکوئ که هر څه ورکوئ لکه فار ایگزامپل زه ورته کلر ورکوم وایټ صحیح شو دلته راشي تاسو دا ریفریش کړئ نو دا چې کوم برینز یونیورسټي ده دا به تاسو سره وایټ شي ښکاري ټیک شو ښه بیا دې نه پس دې تاسو مارجن ورکوم مارجن ورته ورکوم لږ شان دفاع کوم ټیک ده نو پهله ورته زه لیفټ نه ورکوم پهله ټاپ نه خلک ورکوي که نه ټاپ نه ورته زه 100 پکسلز ورکوم بیا د لیفټ نه ورته زه 0 پکسلز ورکوم صحیح شو د باټم نه ورته هم 0 پکسلز ورکوم او چې کم ما سره لیفټ دی سوري دا چې کم دی موږ سره رایټ دپاره دی که نه کلاک وایز راځي او چې کم ما سره لیفټ دی د دې نه ورته زه 300 پکسلز ورکوم کنټرول اس سره به سیف کړم نو تاسو څه ګورئ دا ټیپ به ما سره موږ شوي دا ما سره دلته راشي څه مسله خو نشته که نه ښه دې نه پس اوس د دې موږ سره یو موږ سره سمپل بیکګراوند و که نه چې موږ ورته کلر ورکو یا تاسو ما ویلو چې تاسو یو امیج هم URL سره سلیکټ کولی شئ هغه امیج ورته ورکولی شئ خو زه ورته اوس دې ته ورکوم لینیر ګریډینټ څه ورته ورکوم لینیر ګریډینټ څه مسله خو نشته او لینیر ګریډینټ کې تاسو نه به دې 3 اټریبیوټس اخلي تاسو ورته اوس 3 اټریبیوټس ورکوئ پهله ورته زه ورکوم چې ټو ټاپ نه سټارټ شه صحیح شو پهله ورته کلر کم یو ورکا کلر ورته ورکا ګرین صحیح شو کاما به ورکئ بیا چېرته څه شی وکړه بیا ورته کلر ورکا بلو اوس به تاسو به دې پوه شئ چې دا ما څه شی وکړو دا موږ سره لینیر ګریډینټ یو اټریبیوټ دی چې دا موږ یوز کوو دغه دپاره ټیک ده دلته کې دا 3 اټریبیوټس اخلي نو کاما پکې مست ورکوئ ها کنټرول سره سیف کا ما ورته چې ټاپ ته لاړ شه لاندې به کلر کم یو وي ګرین وي او چې بره کلر ځي نو به کم یو کېږي بلو کېږي به تاسو دلته راشئ تاسو دا ریفریش کړئ وګورئ صحیح ده دې ته موږ لینیر ګریډینټ وایو څه مسله خو نشته که نه ښه یو موږ سره لینیر ګریډینټ دی ښه دا ټو ټاپ تاسو دا ټو لیفټ هم کولی شئ فار ایگزامپل دا ما ټو لیفټ وکړو نو لیفټ نه به ګرین شروع کېږي او چې کله دې رایټ ته ځي نو بلو کېږي به نه سوري لیفټ د ګرین به دغه نه شروع کېږي رایټ نه او چې لیفټ ته راځي نو دی به بلو کېږي پوه نه شوئ ټو لیفټ مطلب لیفټ ته لاړ شه
دې ته موږ لینیر ګریډینټ وایو. یو موږ سره ریډایل ګریډینټ دی چې کله تاسو ریډایل ګریډینټ یوز کوئ نو تاسو به دلته ریډایل ولیکئ، ګریډینټ هم هغه صحیح دی. د هغې سره دوه اټریبیوټس دي، هغې کې تاسو به ټو ټاپ ټو باټم او ټو لیفټ او ټو رایټ دا شي نه شي ورکولی، بلکې تاسو دلته راشي دا ریفریش کړئ، تاسو وګورئ نو دا به مینز نه به سټارټ شي. ګوره مینز کې چې کوم دی ګرین دی او غیر چاپېره بیا بلو کېږي او سرکل غوندې شي که نه. دا تاسو کلر مختلف چینج کولی شي چې څه ستاسو خوښوي. نو بیا به ته وایټ کې وګورې بیا ما ته ووایې که نه، خو زه اوس وایټ کوم خو زما برنز یونیورسټي پکې بیا نه ښکاري او که نه. نو ته مې وایې چې دا پکې ښکاره نه شي، دا مطلب دی دی. ښه یو موږ سره اوپیسټي ده. ښه اوپیسټي تاسو ورکولی شئ. که تاسو وګورئ د دې دا کلر ډېر تیز دی که نه، ما سره خو دلته ډېر تیز دی، تاسو سلو ښکاري، ما سره دلته دغه کې ډارک دی، تیز دی. نو تاسو د دې اوپیسټي کمولی شئ. د اوپیسټي خو تاسو زما مخکې مخېلی وو اوپیسټي صحیح شو. اوپیسټي بولی کوي او تاسو به دا ورکئ. یاد ساتئ که ونی نو ون مطلب دا دی 1.0، د دې مطلب دا چې دا لکه فل چې کومه د دې اوپیسټي ده هماغه یوز کوه، نو هماغه څه فرق پکې راغو اوپیسټي کې، لکه دا کې څه چینجز خو رانغو. او که تاسو دا کموئ چېرته، لکه فار ایگزامپل زه دا کموم، دا زه ورکوم 0.5 کنټرول ایس سره سیف کوم. تاسو دلته راشئ دا ریفریش کړئ، تاسو ته به اوس پته ولګي دغه کم شو که نه، لږ هلکه شو. برایټنس نه، دا چې کم دی تاسو دا اوپیسټي څومره کموئ که نه، لکه اوس امیج دی که نه، تاسو په موبایل باندې امیج وباسئ، فوټوز وباسئ، نو د څه اوپیسټي زیات وي، دا میګا پکسلز پکې زیات دي، هغه تازه ښکاري او څه لږ داسې ډارک ډارک لکه هلکه هلکه. نو دا چې تاسو څومره کموئ د دې دا کلر چې کم دی دا به هلکه کېږي، کمیږي به. که 0.4 کم دی نه به هم کم شي، که 0.2 کم دی نه به هم کم شي، که 0.3 کم داسې کمیږي. او چې څومره زیات دی بای ډیفالټ دا ونی چې کله ونی نو د دې خپل کلري صحیح ده که نه، یاد به یې درته. ښه دی نه پس موږ سره د دې یو بل اټریبیوټ دی ټرانسپیرنسي خو مونږ وویله. اوس مونږ فنډس یوز کوو. څه یوز کوو؟ فنډس. تاسو قسمت ښه دی نیټ کار شروع کوو، ګینې وختي مې هغه بل کلاس ته کولو فنډس کار نه کولو، صحیح ده. تاسو به دلته راشئ. اوس تاسو ته ما ویلي وو که نه چې مونږ فنډس یوز کولی شو، مختلف قسمه فنډس یوز کولی شو، ویلي مې وو درته. نو اوس دا فنډس به مونږ څنګه یوز کوو؟ یو خو مونږ سره بای ډیفالټ فنډس وو که نه، یو مونږ مطلب خپل هم یوز کولی شو. نو مونږ به څنګه چلو کوو؟ نو زه به دلته د مین کې ووایم، د مین کې به زه دلته وایم چې یاره زه به یو فنډس یوز کوم، نو زه به دلته ولیکم فنډ اف فیملی، او د هغه فنډ نوم څه دی؟ یا خو تاسو دې ځای نه یو سلیکټ کړئ. فار ایگزامپل دا فنډس ما سلیکټ کړ، کنټرول ایس سره به سیف کړم. دلته راشئ او تاسو ګوره دا ریفریش کړئ نو دی به هغه فنډس واخلي. خیال هم دی که نه؟ برنز یونیورسټي چینج شو. که په دې کې تاسو H3 لیکئ، که H2 لیکئ، که H1 لیکئ، که پیراګراف لیکئ، خو چې کوم فنډس تاسو سلیکټ کړي دي دی به هغه فنډ سټایل اخلي. پوه نه شوئ زما په خبره؟ یو تاسو زما ویلو چې یو خو مونږ دا بای ډیفالټ چې کوم فنډ مونږ ته فیسیلیټي راکوي مونږ دا یوز کولی شو، یو مونږ د نیټ نه ډاونلوډ کولی شو مونږ یوز کولی شو. لکه چې څنګه مونږ د جیکیوري پیج یوز کړو که نه، ایکسټرنل پیج او مونږ ځان سره انکلوډ کړو، نو داسې مونږ د فنډ ایکسټرنل پیج هغه مونږ ځان سره انکلوډ کولی شو. پوه نه شوئ زما په خبره باندې؟ نو زه به دلته راشم، نو زه به دلته وایم چې زه به یو فنډ یوز کوم او د هغه فنډ نوم به څه شی وي؟ تاسو به ورته دلته یو خپل نوم ورکوئ. لکه زه ورته ورکوم مای فنډس، تاسو څه بل څه نوم ورکوئ ستاسو خوښه ده. پوه نه شوئ زما په خبره باندې؟ زه به د ډیف ته مو وویل چې زه یو فنډ یوز کوم او د هغې نوم دی مای فنډس، نو دی به اوس مای فنډس ګوري چې مای فنډس چېرته دي، نو دی به هغه مای فنډس را پیدا کوي. هغه به دې څنګه را پیدا کوي؟ زه به ورته دلته ولیکم، ګوره دا ایټ د ریټ ډېر ضروري دی، ښه دا به ضرور لیکئ. چېرته؟ نه نه دا فنډ ورته پیل نه دا ریزرو ورډز دي، دا به خامخا یوز کوئ. کی فرېمز چې دا نه که نه دی به کار نه کوي. دا تاسو په H3 کې هم یوز کولی شئ که نه، څه مسله نشته، بیا به صرف H3 دا کلر فنډس اخلي. پوه نه شوئ زما په خبره؟ لکه بس بیا چې نور که چېرې زه نور هیډینګ یوز کوم بیا به هغه نه اخلي، که زه H1 H2 یوز کوم بیا به هغه دا فنډ سټایل نه اخلي. او چې صرف په دې مین کې واخلم نو چې په دې مین کې زه کم یو که پیراګراف هم یوز کوم دا فنډس به اخلي. پوه نه شوئ زما په خبره باندې؟ ښه اوس زه درته وایم چې زه په دې مین کې یو فنډس یوز کوم مای فنډس، مطلب چې دا مین کې زه کم یو ټیکسټ هم یوز کوم، خو دې کې که هغه هیډینګ یوز کوم، خو دې کې که هغه زه پیراګراف یوز کوم، او خو دې کې که هغه څه یوز کوم که نه، خو دې ټول هم دا فنډس واخلي. صحیح ده؟ نو هغه فنډس به ورته تاسو دلته سپیسیفای کوئ. ایټ د ریټ کی فرېمز ولیکئ، بریکټ شروع بریکټ کلوز، او دلته کې به تاسو دلته کې دې ته نوم ورکئ. نوم به ورته تاسو څنګه ورکوئ؟ دلته ولیکئ فنډ
فیملی او هغه ته ما څه نوم ورکړی دی مای فنډز مې ورکړی دی کنه زه به ورته دلته کې ولیکم مای فنډز سیمی کولن بولوم بس نو چې اوس کله مین راځي نو دی به فند مای فنډ سره را پیدا کوي دلته ایٹ د ریټ کی فریم ته راځي او دلته به دا مای فنډ شروع چته دی به دا پیژني پوه نه شوي دا ریزرو ورډ دی د فنډز لپاره دا به خامخا یوز کوي صحیح ده دا به یوز کوي د فنډز لپاره صحیح شو کنه پوه نه شوي جواب خبر یوزر ډیفاینډ فنډز لپاره به تاسو ایٹ د ریټ کی فریمز خامخا یوز کوي د دې په ځای څه بل څه نشي لیکلی خام دا ایٹ د ریټ کی او انډرسکور فریمز ولیکئ پوه شوي که نه لکه زه اوس دې مین کې ورته ما ویل چې زه یو فنډس یوز کوم د هغې نوم دی مای فنډس او هغه مای فنډس به ورته زه اوس دلته ډیکلیئر کوم په دې ځای کې پوه نه شوئ پوه شوئ خو دا نوم ډېر ضروري دی ګوره څه نه چې دلته کې مای فنډس ونه لیکئ که دلته مای فنډس تاسو ونه لیکئ او دلته تاسو هر څوک کوئ نو هغه خو یې نه پېژني نو دا به ورته خامخا ورکوئ چې څه نوم تاسو دلته ورکړی دی هغه به دلته خامخا ورکوئ صحیح ده او بیا به تاسو دلته نیټ ته راشي او ګوره نیټ کار نه کوي نو بیا به تاسو ګوره صرف په ګوګل کې ولیکئ فنډس فار ویب سایټ نو CSS یا ویب سایټ چې څه لیکئ دومره فنډس به درته راشي دومره پیجز به درته راشي تاسو سمپل هغه ځان سره ډاونلوډ کړئ ځان سره کېدئ چې کله تاسو هغه ځان سره کېدئ نو هغه به تاسو سره داسې مختلف فارمیټس کې پراته وي لکه دا فارمیټس دي زه تاسو ته ښیم دا ما ډاونلوډ کړي دي دا KVR dreams underscore ball dot TTF دا فارمیټس دي دا DTF او .EOT او .WF دا ټول سپورټ کوي ها سا CSS3 سا دا ټول سپورټ کوي نو دا اوس مختلف فنډس دي مختلف زه دې کې اوس مختلف فنډس یوز کولی شم اپلای کولی شم پوه نه شوي زما په خبره باندې اوس زه دلته کې راځم ګوره زه وایم چې زه دا فنډ په خپل دغه کې یوز کړم دا درته ښکاري دا پلی فیر ډسپلی انډرسکور دا یو پیج دی دا 141 KB یو پیج دی دا به تاسو نیټ نه ډاونلوډ کوئ ها نیټ نه به دا پیج تاسو ډاونلوډ کړئ که یا چې درته څنګه ما د JQuery پیج ډاونلوډ کړی و که نه بیا مې په هغه هیډ کې انکلوډ کړی نو دا مختلف پیجونه دي خو دا د JQuery پیجونه نه دي دا ستاسو د فنډس پیجز دي دا به تاسو نیټ نه ډاونلوډ کړئ ځان سره به کېدئ صحیح شو چې کم پیج تاسو ډاونلوډ کوئ نو مخامخ تاسو ته د هغې سټایل یې درکړي امیر صاحب صحیح ده که نو هغه سټایل به تاسو دغه کوئ سلیکټ کوئ چې کم سټایل تاسو خوښ شي هغه پیج به تاسو ډاونلوډ کړئ امیر صاحب ډېر رواني ګپ شپ ډېر شروع کړی دی کلاس کې ها صحیح شو نو زه اوس دا فنډ ځان سره انکلوډ کوم نو ګورئ زما دا پیج دلته پروت دی که نه او دا پیج زما سره په څه کې پراته دي په دې فنډ فولډر کې پراته دي په دې کې ما چولي دي نو زه به دا څنګه انکلوډ کوم زه به دلته راشم او زه به دلته کې سمپل ولیکم د دې لپاره چې کوم مونږ سره دغه دی تاسو به SRC به ورکئ سورس SRC ډبل کوټس دلته به ولیکئ URL بریکټ شروع کلوز سیمی کولن به واچوئ او دې کې به هغه واچوئ سنګل چې کوم کوټس دي صحیح ده او بیا دا ما سره کوم فولډر دی فنډس فولډر دی او په فنډس فولډر کې دننه لاړ شه او چې زه ورته کم یو نوم ښیم دی به هغه روچتئ لکه فار ایگزامپل زه دلته راځم او زه دا اټالیک والا زه وایم چې زه په خپل دغه کې انکلوډ کړم نو زه به څنګه چل کوم په دې به رایټ کلیک کړم رینیم به کړم د دې دا نوم به زه ټول کاپي کړم کنټرول C سره صحیح شوه نوم مې کاپي کو او دلته به راشم سمپل به دلته کې زه دا کنټرول V سره پیسټ کړم کنټرول S سره سیف کړئ او اوس تاسو دلته راشئ او دا ریفریش کړئ تاسو اوس ګورئ د برینز یونیورسټي ته د هغه فنډس واغستی صحیح ده دا خو صحیح نه ښکاري یو بل به سلیکټ کړو فار ایگزامپل زه دلته کې راځم دا سنسیشنل دا چې کوم دي په دې به کلیک کړم او دا به کنټرول C سره ټول کاپي کړم او دلته به راشم دلته کې به پیسټ کړم صحیح ده هغه نوم دلته پیسټ کړئ بس دی به هغه پیج خپله روچتئ بیا او دا تاسو ریفریش کړئ دا ولې دی نه اخلي یار نه فونټ انسټالول نشته بس مای فنډس نوم مې صحیح اغستی دی دا ریډایل ګریډینټ او دا شي نه څنګه سوري دا کی فریم نه دا فنډ فیس دی یار دا به تاسو بدل لیکئ فنډ او دلته به فیس لیکئ ها FACE فیس کی فریم د انیمیشنز لپاره یوز کیږي اوس دې نه پس موږ سره بل ټاپک دی انیمیشن پای کې موږ یوز کوو صحیح ده دلته کې راشي اوس ریفریش کې زه تاسو ته پته ولګي خیال هم دی ګوره هغه فنډس چینج کیږي برینز یونیورسټي لږ غونتې بدل شو خو که تاسو وایئ چې زه دا هم نه اخلم تاسو ته فرق پته نه لګي نو دا واخلئ بلیک اټالیک دا رینیم کوي او دلته لاړ شي دا ټول کاپي کوي کنټرول C سره صحیح شو او دلته راشئ او دلته کې کوم دا نیم دی دلته پیسټ کړئ کنټرول V سره او کنټرول S سره سیو کړئ دلته راشئ او تاسو دا ریفریش کړئ خیال هم دی چې څنګه فنډس تاسو پکاري نو اوس چې په دې مین کې که زه څه لیکلم کوم ګوره به دا کلر اخلي فار ایگزامپل زه دلته مین ته راځم په مین کې زه H2 لیکم بلکې یو پیراګراف پکې زه لیکم پیراګراف
او پیراګراف کې لیکم چې this is برینز یونیورسيټي دا موږ سره برینز یونیورسيټي دا مو تاسو پته ده کنه نه ده دا ولې درته پته نشته ها بدل دی شما برینز یونیورسيټي خیال هم دی ورته اینا غره سټایلینګ هغه سره څنګه ما د ور کړی که تاسو وایئ چې دا سټایل زه چینج کوم دي نه وګورم یو بل سټایل والو کنه دا اټالیک رینیم وکړو دا مختلف لکه پیجز دي دا تاسو ډاونلوډ کړئ ها دا پیج به تاسو ډاونلوډ کوئ دا بیا ما ټول یو ځای کړي خو دا بیلې بیلې پرتی وي ټیک ده دلته راشي دا کلر دا یو فونټس په اپلای کړئ صحیح شو کنټرول اس سره سیو کړئ دلته راشي ریفریش کړئ خیال هم دی ورته کنه ها ټول شول کنه بس سکول به دي جوړ کوم نه تاسو څنګه کوي خو دې نه بس موږ سره په دې کې CSS فونټس باندې کوم بیا موږ سره CSS ټرانسفارمز دي اوس ټرانسفارم څه شی دی فرست موږ راځو دا سنسیشنل ارس دی وی پکې موږ دلته کې راځو ټرانسفارم نو په ټرانسفارم کې موږ سره دوه شي نه دي مین یو موږ سره روټیټ دی صحیح شو روټیټ په پیژنې کنه پیژنې روټیټ تاول ته وایي لکه زم چې دا 30 ډیګري ته وشي نو 30 بولی کوي او ډي ای جی بولی کوي کنټرول اس سره سیو کوي او دلته راشي تاسو دا ریفریش کوي 30 ډیګري ورته وشي صحیح ده چې څومره تاسو زیات تاوي تاسو زیات تاول شي فور څنګه ټرانسفارم نه صرف روټیټ د دې لپاره چې دا ټرانسفارم بیا مختلف دي صحیح ده دا روټیټ دې لپاره یوز کیږي روټیټ او ټرانسفارم دا ټرانسفارم اټریبیوټس دي کنه په ټرانسفارم کې موږ سره یو روټیټ دی یو سکیو دی یو بل دی او پهله موږ دا روټیټ ویلو 30 ډیګري کته ځاله کم زیات کی فور ایگزامپل جی 60 ډیګري کم نو دې وو 60 ډیګري ته وشي صحیح ده سم مسله خو نشته کنه خدینه پس موږ سره یو بل دی د موږ سکیو وایو سکیو یو وګوره تاسو خیال وکړئ کنه یو وګوره کلاک وایز تاویدلی کنه داسي لکه چې کله تاسو روټیټ کوئ نو دا کلاک وایز تاویږي لکه دا مارکر دی کنه دا ز کلاک وایز تاو یو دا او یو داسې دی او یو دا داسې تاول وي لکه دا ځمکه نه ده دا ځمکه خو یو کلاک وایز تاویږي کنه او ساينټیسټ وایي چې دا خو کلاک وایز هم تاویږي خو دا داسې هم تاویږي باج څنګه سوینګ کوي لکه یو خو بال داسې تاویږي او یو داسې هم تاویږي کنه نو هغه ته بیا هغه لپاره موږ سکیو یوز کوو څه یوز کوو سکیو نو تاسو بدل ته صرف ټرانسفارم بولی کوي او سکیو بولی کوي صحیح ده او دې کې به تاسو دوه ورکوي لکه په x اکسس باندې دې څومره توشي او په y اکسس باندې دې څومره توشي موږ به دواړه 2 ډیګریز ورکو ها یو ما 60 ډیګري ورکو په x اکسس باندې دې چې دې 60 ډیګري توشي او په y اکسس باندې دې 40 ډیګري توشي او کنټرول اس سره به سیو کوم تاسو دلته راشي او دا ریفریش کړئ نو تاسو څو غوړي دې به داسې توشي خیال هم دې هغه داسې تاوي ولکه دا ډېر زیات شو زبې ورته لکشان کم فور ایگزامپل دا به 10 ډیګري کم او دا به هم 10 ډیګري کم کنټرول اس سره سیو کړئ دلته راشي دا ریفریش کړئ نو به تاسو غوړي چې 10 ډیګري توشوي دی کنه دې ته بیا موږ سکیو وایو څه ورته وایو یو هم سره سمپل روټیټ وکنه یو سکیو دواړو کې فرق وو یاد به درته خو بیا یو موږ سره بل اټریبیوټ دی ټرانسفارم چې هغه ته موږ ترانسلیټ وایو څه ورته موږ وایو ترانسلیټ مطلب څه شی دی ګوره زه دا مارجن هر یو شی ختموم د دینه کنه دا فونټس نیم ختموم دا مارجن ته هم ختموم دا ترانسلیټ مطلب دا دی چې په x اکسس یا په y اکسس باندې زه دې کول غواړم زم چې دې کشي لکه زه څومره دې کوم لکه x اکسس باندې وته څومره دې کور کوم په y اکسس وته څومره دې کور کوم دلته راشي تاسو دا ریفریش کړئ نو ګوره دې دلته کې موجود دی کنه زه دې اوس دغه کومه ټرانسفارم کومه لکه ترانسلیټ کومه نو زه به کوم یو اټریبیوټ یوز کوم ټرانسفارم ترانسلیټ دلته به راشم دلته به سمپل ولیکم ټرانسفارم څه ولیکم ټرانسفارم او بیا به دلته کې ولیکم ترانسلیټ سم مسله خو نشته او دلته کې به زه دلته کې اوس ویم چې په x اکسس باندې ته څومره لاړ شه x اکسس باندې فور ایگزامپل 100 پکسلز لاړ شه او په y اکسس باندې څومره لاړ شه کامه واچوي خاصه می کول نه فور ایگزامپل هغه باندې 200 پکسلز لاړ شه نو کنټرول اس سره سیو کړئ ټرانسفارم صحیح شو دلته راشي تاسو دا ریفریش کړئ نو x اکسس او y اکسس باندې باندې دومره لاړ شي پوه نه شوي یا که تاسو داسې غواړئ چې زه دا y اکسس باندې دې نه ځي بلکې 0 پکسلز نو کنټرول اس سره سیو کړئ نو په x اکسس باندې باندې دې د سر نه دی کشي داسې خو y اکسس باندې ولاندې نه راځي پوه نه شوي سم خبره باندې او که تاسو وایئ چې په y اکسس هم لګرا کوزو نو هغه دا پکسلز ورکړي څومره پکسل ورته تاسو غواړئ
نو دا موږ سره ټرانسفورم کې دریو، یو سکیو، یو ټرانسلیټ او یو روټیټ، دریو. صحیح شو؟ یاد وي درته کنه. ایو موږ انیمیشنز کو موږ ویل، په انیمیشنز کو پوه شوي کنه، په دغه باندې سوري فرنٹ پیج باندې. ٹھیک ده؟ خدینا پس موږ سره د ټرانزیشنز، ټرانزیشنز کته سو دلته کې ګوري په لزه د دې لګ دا ویډ کومه کنه. فور ایگزامپل دام 100 پکسلز کومه او هایټ ورته هم 100 پکسلز کوم. صحیح ده؟ تاسو دلته راشي دا ریفریش کیو ګوري دا به 100 پکسلز شي. ٹھیک ده؟ او دا پیراګراف به ختم کو د دې موږ ته ضرورت نشته، بس دا هډینګ به ختم. دلته راشي تاسو دا ریفریش کړئ نو 100 پکسلز دی هغه څه دی. صحیح ده؟ صحیح شو کنه. اوس زه څه کار کوم؟ زه اوس په دې باندې ټرانزیشن لګوم، لکه زه هم چې کله په زه هاور افیکټ ولګوم کنه نو د ویډ او هایټ دې زیات شي. نو هاور افیکټ خو زه لګولی شم کنه، په دې ټیپ به زه هاور افیکټ څنګه لګوم؟ دلته به راشم، دلته به ولیکم ډاټ مین او په دې باندې زه هاور افیکټ لګوم نو هاور. صحیح شو؟ او ویډ او هایټ به ورته لږ شان سیوا کړم. فور ایگزامپل ویډ ورته زه ورکوم 200 پکسلز او هایټ ورته هم ورکوم 200 پکسلز. صحیح ده؟ او بیک گراوند کلر ورته هم چینج کوم. فور ایگزامپل بیک گراوند کلر الته سبل سره ده کې ورته زه دا یو کلر ورکوم گرین. کنټرول اس سره به سیو کوم، دلته راشي تاسو دا ریفریش کړئ. اوس که زه په دې باندې ماوس راولم نو ګوره د دې ویډیو هایټ سیوا کیږي او بل کار څه کیږي، د دې بیک گراوند کلر هم چینج کیږي. صحیح ده کنه؟ خو تاسو سوای چې یار دا خو تاسو څنګه ماوس راولئ د دې خو دا هایټ او ډیر زر زر سیوا کیږي کنه، خنخ کاری. تاسو وایي چې یار دا لګ داسې مطلب افیکټس په ځل لړکم چې دې پارام پارام شي، سلو سلو شي. نو هغه لپاره به تاسو ټرانزیشن یوز کوئ. نو تاسو په دې ته وایي چې یاره په دې ټیپ باندې کم یو زه هاور افیکټ لګوم نو دا غي ټرانزیشن څنګه ہوگا؟ ټرانزیشن ورته تاسو ورکړئ فور ایگزامپل 5 سیکنډز 5s به ورکړئ. کنټرول اس سره به سیو کړئ، دلته راشئ او دا ریفریش کړئ تاسو. اوس که تاسو په دې باندې دا راولئ نو ګورئ 5 سیکنډز به اخلي ټرانزیشن کې. صحیح ده؟ خو که زه دې دا خوا کوم نو دی به بیا هم 5 سیکنډز اخلي خپل حالت ته. پوه نه شوئ؟ ها؟ څه؟ نو بیا خو کم ټایم نه دا ته خپل سلیکټ بیا وګورئ. صحیح ده؟ نو تاسو به کله ماوس راولي ګوره د دې ټرانزیشن کیږي. ها مختلف شي نه تاسو کولای شئ. ها ورکې فور ایگزامپل زم چې دلته کې د ټرانسفورم هم شي، ټرانسفورم او روټیټ دي شي چې تاسو خوښه کنه تاسو سره کار کولای شئ 360 باندې او بالکل ته وشي پته به مونږ نه لګي خپل حالت کې وي 50 ډیګري وګو 50 ډیګري وګو ځا بیا تاسو پس خپل اپلای کوي کنه بیا وګورئ. اوس ګورئ ورته 50 ډیګري ودی تاوی. صحیح ده؟ او کله ماوس یې خوا کم ګوره بیا خپل حالت ته دوباره راځي. صحیح شو کنه؟ نو دې مختلف شي نه سره تاسو کولای شئ، لکه سکیو به یوز کړئ، بل څه یوز کړئ څه چې تاسو خوښه. صحیح ده؟ ها ګورئ یاد ساتئ بعضې ټایم دا ټرانسفورم او ټرانزیشن تاسو سره کار نه کوي. ټرانسفورم چې موږ څومره موبایل کنه که سکیو وي که چېرې تاسو سره کار نه کول نو تاسو به بیا وینډر پریفکسز یوز کوئ. ښه لکه اوس دا ټرانزیشن فور ایگزامپل ما سره اوپرا کې کار نه کوي نو زه به دلته څه لیکم، دلته به زه لیکم د اوپرا دپاره به او لیکم، بس دا به اوس اوپرا کې کار کوي خامخا. خو اوس په زم چې په فایرفاکس کې ما سره کار وکړي نو تاسو به کوډ هم د دې هم داسې کوئ چې دلته به کنټرول پی سره دا پیسټ کړي، دلته کې به دا تاسو د موزیلا دپاره کې لکه فور ایگزامپل موزیلا فایرفاکس دپاره که دغه دپاره کروم دپاره کوئ نو دلته به تاسو څه لیکئ ویب کټ. یاد ساتئ ها د اوپرا دپاره او دی، د موزیلا دپاره ام او زیډ دی، ویب کټ د دې دپاره دی. او که تاسو د انټرنیټ ایکسپلورر دپاره کوئ نو دلته به ام ایس ولیکئ. څه ولیکئ؟ ام ایس. صحیح شو؟ او که داسې به تاسو ټرانسفورم سره هم کوئ. ها او یو سمپل والی، سمپل مطلب دا دی که فور ایگزامپل کوم سمپل سره کار کوي نو بیا د دې ضرورت نشته، بس سمپل ورکې خامخا دی. نو صحیح شو؟ نو تاسو به داسې کوئ که نه چې کله تاسو اپلوډ کوئ د هغې دپاره به ټول داسې کوئ که نه ټول دپاره. اوس دا ما ټول دپاره وکړو بس ټولو کې به اوس کار کوي. صحیح ده؟ دا صرف دا ټرانسفورم او دا ټرانزیشن نه دی، دا د HTML5 اټریبیوټس دي، دا بعضې شیانو کې کار نه کوي، بیا تاسو دا وینډر پریفکسز یوز کوئ. صحیح ده؟ ها دا موږ سره وینډر پریفکسز دي، د موزیلا دپاره موز دی، ویب کټ دپاره موږ سره ویب کټ موږ سره ګوګل کروم یا سفاري دپاره دی، او دا ام ایس مایکروسافټ انټرنیټ ایکسپلورر دپاره دی، او دا او چې کوم دی اوپرا مینی دپاره دی. ٹھیک ده؟ خدای نه پس موږ سره انیمیشنز دي. د انیمیشنز کې زه لږ شان کار کوم او بیا چې کوم دی دغه کوم. صحیح ده؟
سبا ته بیا کوم صحیح ده. اوس یو کوم خاصه انیمیشنز کې ډېر اټریبیوټس دي کنه بیا مثلا او صبر لکشان کو کوم لکشان صبر چپ لکشان کوم صرف انیمیشنز د انیمیشن سٹارټ اخلم غوري دی خو انیمیشن غوري تاسو بولی کې دلته انیمیشن بولی کلو سوري انیمیشن بولی کوي او انیمیشن به تاسو ته وایي چې زه به یو انیمیشن یوز کوم د ډیف ته زم چې زه په تا باندې یو انیمیشن یوز کوم صحیح ده. یا ساتي دا مخکې جاوا سکرپټ یا جی کیوري سره موږ کولو دا پیدا کې نه و ها په سی اس اس 3 موږ تاسو دا راکړي دي. او زه ورته چې زه یو انیمیشن یوز کوم تاسو هر څه ورکولای شي لکه زه ورته مای نوم ورکوم او هغه انیمیشنز بدل تاسو ټایم ورکوي سبا ورکوي ټایم زه څومره ټایم د پاره کوم زه 5 سیکنډز د پاره کوم کنټرول اس سره سیو کوي بس وای نه شي زما خبره باندې. او بیا بدل کې تاسو څه کار وکړئ چې دلته براشي @ بولی کوي او دلته بولی کوي کی فريمز صحیح شو آی کې فرنٹ فیس او باندې کې کی فريمز دي صحیح ده کنه کی فريمز بولی کوي او دلته کې بزا هغه انیمیشن اوس اپلای کوم بس دا خبره. خو زه به اوس په دې کی فريمز کې څه کوم زه به ته وایم چې یره د دې ټایم کله 0 سیکنډز راځي نو ته څه کار کوه چې کله د دې ټایم 25% راځي نو ته څه کار کوه چې کله د دې ټایم 50% راځي هغه ټایم څه کوه او چې کله د دې ټایم 75% راځي بیا څه کوه او چې کله د دې ټایم 100% راځي بیا څه کوه. سمپل دا کار کول دي لکه مطلب دا څه وکوم کنه دلته بولی کوم چې 0% باندې څه کار کوه صحیح شو دلته به بریکټ کې سپیسیفای کوم څه مساله خو نشته. بیا زبردین چې کله د دې ټایم 25% راځي نو بیا څه کار کوه اب ورته د بریکټ کې لیکم صحیح شو. بیا ورته چې د ټایم 50% راځي بیا څه کار کوه د بریکټ کې بلیکم چې بیا کله د ټایم 75% راځي سوري بیا څه کوه صحیح ده. او بیا ورته چې کله د ټایم 100% راځي نو بیا څه کوه بس ګوري ورته ها لکه زه ورته چې کله د ټایم 0% راځي کنه نو بیک گراوند څنګه چل کوه بیک گراوند ته کوه وایټ نه بس بیک گراوند په خپل حالت کې صحیح دی کنه چې کله ټایم څنګه شروع کیږي نو بیک گراوند خپل صحیح دی لکه بیک گراوند بدل دی کې فور ایگزامپل بلیک کم کنه دا گریډینټ به ختم کم بلیک صحیح ده. نو زه ورته چې بیک گراوند یو بلیک ساته صحیح شو. بیا ټاپ نه څومره ځه ټاپ نه ورته د کوم ورکوم نو ټاپ نه 0 پکسلز زه ورته 0 ورکم سبا ورکم ټاپ نه ورته ورکم 0 صحیح شو. بیا به کاما واچوم د لیفت نه ورته څومره د کور کا د لیفت نه ورته هم 0 پکسلز ورکا صحیح ده څه مساله خو نشته لکه مطلب په خپل ځای به پرو دي بیک گراوند به مانګه بلیک کی ټاپ نه هم 0 پکسلز یو لیفت نه هم 0 پکسلز ٹھیک شو. بیا زه دلته راځم زه ورته چې کله د ټایم سره راځي 25% راځي نو بیک گراوند ته گرین کوا صحیح شو. او ټاپ نه څومره ځه ټاپ نه فور ایگزامپل 0 پکسلز لکه ټاپ نه مزه ټاپ په خپل ځای اوسه او لیفت نه څومره ځه فور ایگزامپل لیفت نه ځه بلکې رائټ نه ځه 100 پکسلز نه لیفت نه ورته 100 پکسلز دی کا ورکا مزه به سبا تو کم کنه یار اوس ګوري یا سلیکشن وګوري په پوزیشن به ابسولوټ خامخا ورکوي نو دا پوزیشن به بیا د سبا تو هم کنه چې پوزیشن څه شی دی پوزیشن موږ سره مختلف دي ابسولوټ دی فکس دی ریلیټیو دی صحیح ده دا بیا سبا تو سنا سبا خیر دا وکړو صحیح شو. بیا چې کله د ټایم 50 او 25% راځي دی په موومېنټ کوي لکه روان مختلف اټریبیوټس به پدې اپلای کیږي. سمپل تاسو نن د پاره دا زده کوئ چې یو به انیمیشن تاسو وایي چې په د باندې یو انیمیشن یوز کوم 5 سیکنډز او ان دا ټایمز به ولا ټایم به ولا ورکوي ها چې کم ټایم تاسو ورکړئ دا غي 20% 25% تاسو 30% هم ورکولای شئ ضروری نه ده چې تاسو 0 25 او 50 او 75 او 100 ورکړئ صحیح ده جی سر دې کې بیا د سبا د اټریبیوټس لیکم چې په دې باندې اپلای شي او چې کله کار نه کوي نو بیا به څه شي کومه دلته به وینډر پریفکسز یوز کومه ها اوس ګوره تاسو کتل په فایرفاکس کې کار نه کولو نو موزیلا ولیکم MOZ پوه نه شوي